بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Le Pègambar sallallahu alayhi wa sallam de Mubarak Sirat da silsila mang shuru kadi wa da Allah pa tawfiq sara aw pa akhirani marhala ki da de lasam kal waqi aw hadisi bayani di دا پاغ سلسلہ کی یو سل وم نمبر نشستے یا درستے تردی چل اللہ پر رحم سر منگا دل سم کال دے حادثات و واقعات و ترا ورسیدو و اللہ دم رجون راکو دا بینولو و دا وریدو دا پارا بیا دل سم کال پا واقعاتو کی هم دا دلسم کال پا آخر کی منگ لیگیو منگ دا خبر ذکر کردی و چی خصوصا نهم کال او لسم کال دا دا وفدونو کالونو یعنی وفدونو با دا باہر نراتلو مدینی تا او خلقو اسلام قبل و اسلام بارکی تپوسونو کول لکی چی مکہ فتح شیو نو اکثر وفدونه چی ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواه تراغیلی دی اگوی پا نهم او لسم کال کی راغیلی دی هم باز بیا یو لسم کال تم پاتی شیوی دی یو لسم کال دی ابتداد و داگی تذکیره بمراشی انشاءاللہ من بیا دا خبر شروع کرده و چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دغا کال بانی حج للا آخرینی بیان کی دا خبر منگ شروع کردیو چاگی تا حجت الوداوی لکی گی رخصتی حج الودائی حج زکی چی دین آباد بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لگ وقت جوندے و بیا دنیا نلا دا آخرینی حج اللہ دا دی موقع پا دی ورکڑا او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جنم پا دی بانی ختم کو چی دا مسلمانان دا دی حج دا طریقه ازده کی بل دوی تا پا حج کی با نصیحتو نوشی بینو نبوتوشی دیری فائدی دی بکی او سبحان اللہ صحابه کرامو دا غا حج یوی و خبر را نوٹ کرد او بیا منگتا بین کرد او دا صحابه کرامو اغا قرز دی چی دا طول امت دا ولن ناخیر پور را جمعشی کنه نو دا غوی دی قرز بدلنی شور کولی دا باز خلق چلی گئی پا صحابه کرام و بسی خبری کئی او زرون توری نوزه حیران دیتا مچی دون بیل تپوس بکار دی چی تا صحابه کرام و بانی شکی و باغو بسی خبری کئی نو تا دین دا کم زین ایزده کرده دین تا دا کم زین آغسته دی دا دین دا ملا تیر او دا امت او دا پیغمبر پا منز کی غٹا واسی تا اگر دکل صحابه کرام دی نو چی دا صحابه کرام و تپی شک کے او تی بیزتی کے و لیادو باللہ یای تا نمانی نو دین دا کم زین آخری نو دا صحابه کرام واغا لوی قرز دے پا دی امت باندی چی دا طول لجم شیدی بدل بورنکی یو یو خبر اگوی منگ ترا نقل کردی دا پیغمبر دا چل کردو دیسی کردو دایویلو فاگوی لی دلی ناگوی را نقل کردو که اگوی نیو را نقل کردو منگ ترا کمزی نپا تلگی دگا حج تا حجت الوداوی لکی گی زکا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم علماء دیسی لکی دا سیرت با کتابونو کی لئن النبی صلی اللہ علیہ وسلم ودع الناس فیها زکا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا طول خلقنا رخصتی بودی حج کیا غستی دا
اور اب شي انشاء الله دی بہنونو کی زی پزی دا خبر کڑی دی جی زمانہ حج از دکی زمانہ مسلی از دکی کی دی شی بیا من ملاو نشو کی دی شی بیا ز حج و نکم نو حجۃ الوداع مبارک خبری شروع شی وی چ دیت حجۃ الاسلام ملکی او دیت حجۃ البلاغ والتمام ملکی دا ټول مسلی من بیان کڑی خدا خبر من ذکر کړی و چې روایت کې د سړي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته نبوت ملوي دوره بعد هغه درې حج کړی دي دوه حج د هجرت نه مخکې کړو او یو حج دا دی چې کله حج فرض شو په نهم کال نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم به په لسم کال حج لرا په نهم کال ولې حج نه وتلی دا خبر من ذکر کړو پیغمبر صلی الله علیه وسلم مصروف و د وفدونو سره بل دا چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا غوښته چې د مشرکانو سره ګډون رانه شي په دې حج کې ابو بکر صدیق ولېږو علي بن ابي طالب هغوی اعلانونه وکړو نه هم کال به نه هغوی تلي وکړ چې مشرک به بیا حج نه کوي څوک چې په داسې حال کې به څوک د دې کور نه طواف نه کوي چې هغه لګړي دا قسمه خبرې ورته وکړي لاره صفا شو روان کال به پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورغی لوی مخلوق د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره وته او حج له تقریبا یو لک کسان خدای غسر سره وتی و یعنی دا کسان دي چې راغ سره وتی دي بیا ته حج له د نور زین نور څومره راغلی دي د مکی خپل خلق څومره نو لوی عدد دی جوړی خو یو لک تقریبا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره هغه د مدینې نه وتی دي او موږ دا خبره ذکر کړی و چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مدینې نه د هپتی په ورځ وته و چې د ذی القعدې په میاشت کې له پنځه ورځې پاتې وي بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ځان سره ټولې بیبیانې بولې وي حج له دې مسلې تفصیل موږ ذکر کړو پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیا ذی الحلیفة ته ورسېدو یا ذی الحلیفة میقات ته هغه ځای کې احرام څنګه وتړو او څو مونځونه هلته وکړو او پیغمبر صلی الله علیه وسلم تلبیه په څه طریقه باندې وي او پاغه ځکه چې د محمد ابن ابي بکر الصديق رضی الله عنه پیدا شو او ذل حلیفه کې دا خبره ټول تفصیلا ذکر شوی او آیا ماشوم د پاره حج شتي او کني شتي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم له ځانه ته پوښ کړه د شان د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د پاره چې کله د یو زنګلی خر و خراوړې شو نو هغه اغستی و کنه و اغستی ولی اغستی و سنگ اغستی و دا خبری آخرینی درس کی شیوی وی کتا استا یادی ام پا دی زمانی خبر ختم شیو او مخی با نوی خبر شروع کو انشاءاللہ دی زمان دا حجت الودا دا قصه او سیرت دا دیر اوگت سیرت تی او دی دا پار وقت پا کار دی او مخ با انشاءاللہ کوشش کو چی پیوسو نشستونو کی دا خبر را غوندکو را جمعکو بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم مخکې د خپل سفر جاری وساتو تر دې چې یو علاقې ته ورسېدو هغې ته ویل کېږي العرج او دا د مدینې نه د یو څو ورځو په فاصله باندې ده کله چې مسیرت کې داسې راشي که نه چې د یو څو ورځو په فاصله باندې ده نو دې څه مطلب د یو څو ورځو فاصله باندې یعنی چې یو سړی په اس باندې سوري یا په اوښ باندې سوري او په د ورځې واوړي دا مطلب ده نه ګاډو ګاډي کې خو چې ته د ورځ واړه ولې د کوم ځای نه کوم ځای ته رسي نو دا د مدینې نه د یو څو ورځو په فاصله باندې یو ځای دی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم کوم د خوراک څښاک سامان چې و د سفر دپاره یې راغستی و او ابوبکر صدیق رضی الله عنه چې کوم راغستی و دا په یو اوښ باندې و دا سامان ټول په یو اوښ باندې و سیرت کې راځي چې وکانت زمالة النبي صلى الله عليه وسلم وزمالة أبي بكر واحدة دوی سامان په یو باندې پروت دا ابو بکر صدیق رضی الله عنه یو غلام او یو خادم دا اوه ابو بکر صدیق هغه ته حواله کړی و چې ته به د دې خیال ساتي او ته به ورته ګورې راګورې هغه یو صحیح نو دغه ځای کې د عرش ته چې دوی ورسېدو ابو بکر صدیق کېناستو خواته سره دا غلور کیناست اسماء رضی الله عنهما پیغمبر صلی الله علیه وسلم کیناست سره عائشه رضی الله عنها
ابو بکر انتظار کو د غلام او د زمالی زماله هغه وخت ویل کیږي به ونه خوراک برشه چې اوس به خادم راشي او هغه به مراولي موږ به تیزان له خوراک راوړو چې ګوري څه وخت بعد هغه خادم راغی غلام راغی هیڅ ورسره نشته خالي را روان دی. ابو بکر صدیق ورته وایي اين بعیرک اختي سکو هغه ورته چې اضللته البارحه خو پرون زما نه ورک شوی یعنې دا هغه اوښ دی چې په ده باندې د سفر سامان بار شوی دی او دغه شان د خوراک څښاک سامان دی او صرف د ابوبکر صدیق نه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم هم دی او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د بیبیانو خوراک مسله ده او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم او ابوبکر صدیق او دغه د کور والا یعنې معمولي ستې نه دي ورک شوي چې یو ملګري په سفر باندې نن سبا روان شي یو ګاډی ټول د خوراک نه ډک کړي چې اوږد سفر دی دینه به خوراک کوو او هغه د یو سړي نه ګاډی ټول خوراک سره د ګاډي ورک شي صرف ګاډی نه او صرف خوراک نه نه ابوبکر ورته وایي غصه شوي بعیر واحد تضله یو اوښ د ساتلو ته نه هغه ته نه ورک شو او د ډېر غصې نه پاسې د ګزارې پ هغه به نه خو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی حالات ته کتو نه شي ګور اخلاق او اخلاق یې زده کوي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه اخلاق یې زده کوي اوس ته په دکان کې کار کوي نو کړ د سری او د سې دی پنځوري له شی ته ورک شي نو به د اخلاق په تو لري چې د څومره اخلاق کمی کنزلی جوړ او برباد خصوصا زموږ په ملک کې چې دا شاګردان دي استادانو سره کار کوي او واړه واړه ماشومانان یې د کسانو سره دکان کې یا ورکشاپ کې ګرځي په هره خبره ولې مور خور کنځي په هره خبره ولې مور خور کنځي دغه خلک دي چې دوی تش د خولې دعوه ده چې موږ د پیغمبر امت یعنی نور دغه په نقشې قدم نه دي روان پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې ابوبکر صدیق ته وکتو دې غصې ته وکتو دې ګزار ته وکتو نو حدیث کې راځي تبسم موسکی شو په خندا شو اوس داسې ګوره د خندا دی دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم اخلاق دي او بیا یې دا وایي انظروا الی هذا المحرم ما یصنع دته ګوره ګوره د احرام په حالات کې لګیا دی سړي له ګزار ورکوي وما یزید رسول الله صلی الله علیه وسلم علی ان یقول ذلك ویتبسم دا خبره سوسو پیری وکړه او موسکی او خندلی بیا ابوبکر صدیق ته بس غلی شراز د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ژوند دا په معمولی مسکا باندې به غټه مسله ختمه کړه خبره به نه اوږدوله نه به قصه اوږدوله بس مسکی به شو موږ سره مخکې سیرت کې تیر شي کور ته برای غټه مسله وه پیغمبر صلی الله علیه وسلم به خندا شو کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د عائشې سره کوټه کې وو بلې بیبي ورته خوراک راولېږو نو هغه راولېږېده هغه لوښی اوچت کړو ځمکې نه راواچو پیغمبر صلی الله علیه وسلم مسکی شو او د هغه په ځای بل لوښی راواغستو او خادم له ورکو وی دا وی سړی له واپس ورکه چې د لوښی په بدل کې لوښی ځکه دا خو مات شو او مور دې نن غوسه ده خبر ختم شو مسله څه شوه حل شو وی خندل مسکی شو مور دې نن غوسه ده خبر ختم شو نو دا چې اجي کور کې دنه زمری دا به ځان له خوې اغه بد اخلاق اغه کنزل مار په معمولی خبره چې سپک خوې راخکار کوي په معمولی خبره چې ظلم زیاتې کوي او دا بستاغه پلار بیا وروړي د لوهي او دا مال دغه د کور نه راځي او ستا پلار دي سي او ستا مور دي سي او به چې دا کمرې نه راوځي دي کنزلونه بعد به وبریتو لاس راکړي منګه پښتانه ځان لکه لیکو زه په پهلوان او ضرور هغه چا ته ویم چې په کمزورو باندې ظلم نه کوي او د کمزورو سره څوک زور نه تلي و ښځه او غریبه به تا ته څه ووایي څه ویلی شي هسې را ته م څه نشي ویلی چې ته غوسې تا ته به څه ووایي ښه نو ستا څه مطلب شو چې ته زورور یعنې زور د پکې وځکې راته څه ونه وي ما یو درس دو کې دا خبره کړې م یو څو ملګرو ته مې هم کړې وه هغوی څه مسله راغلې وه کور کې
به من مشوره غسته زده مشوره اکثر دی ملگرو لورکوم زیوه ما خزا مجبوره که دخپل دینداری دلاسه او دخپل درون خوی دلاسه چی تانه اسیری او دا یریده بده دی نی گره دا گره همه نقطه ده دا خزا بده دی دلاسه تانه نیریگی چی دیل اول رایلی دا خزا بده دی دلاسه نیریگی چی دیما وحی دا خزا بده دی دلاسه نیریگی چی دیما تلاقی دا خزا ده دی دلاسه یریگی وی دا سره دی درون سره دی ریزت منده وی زین خبکو ما دیس عزت جوڑ کخفلی وال تکولی شی راشا زیم دن نشورو کم تون شروع سبال بمولو سرمت ببل تر پوشتی وال تکول شی دی وحل تکول خود درونیم کئی کولی شی و سپکیم کولی شی توریم کئی سپینیم کئی مالداریم کئی غریبیم کئی خو پا کور کی دا خزی پا نظر کی خپل دیسی و مقام جوڑا ول چی آغا اسی تان پرویوب کی آغا ستا قدر و عزت کئی وی دا سڑی دی درون سڑی دی دیر عزتمن سڑی دی دیر حیاناک سڑی دی دیر دیندار سڑی دی او تالا جواب ندر کئی تا نتنگی تالا واپس یعنی چی تو تا غصه چی تا دا واپس گوری نا زیده تا پریدی دیسی او مقام جوڑ که ننوی ما خوی سمر رتنگ کردی دا غرب با غرب با دا سر رتنگ گوی چی رتنگ که پا یو درون مقام سر یو درون خوی سر سخا تنن زوره وری تا خز رتنگ کردی دا سدلاسه سدلاسه زور دلاسه خس با جی بودایی سوا کی بیدی غربایی که نه بیسکی نه چی تا پا کٹ کی پروتی و دی گوتی پشان کمزوری شوی که نه او خلدی کار نکی او بدن دی نوریس کار نکی او دا خز بیامستا عزتا و قدر کئی ادی دلسه نی جلا سڑی زرور دی ما وی دی دلسه جلا سڑی زما خاون دی دا خو یو غر دی فلا خز مجبور که دی تا دوم رخ کل خوی و چلا و لکه اوز باز کسام بسی رایشی ما بسی راگی دیدی ستاسو سمشور از خز طلاقو خواست سیده اولی طلاقه سو جده زما ده مور پلار عزت نکی زما ده مور پلار عزت نکی داگی یو حل داری زود ده بیان کم زم تا داگی ده مور پلار عزت کرده نا کو آگا نا نو آگا نا سیشتو وی تایی ورز دیخ پلی خزیستو وایا و تایی دیخ پلی پلار تیری بو ملوگی تا پوسیو که در وخشوه دی سنگ دی سنگ دی دیدی یو کار دلاسه ستا داگی پزلکی دوم را مقام اوچد شو بغیر ستا دوینان دستا دا پلار قدر کئی داگی مور کستا کر رایشی داگی پلار کر رایشی تو تا کینی پاسی دلتا کینی دلتا کینی شپو کئی زبا مویسو سمسل دا زرس را مندو دا قسم خبری جی توگی تو گوری جستا داگه عزت کئی که نکئی تا سهر ما خام داگه مور پلار کنزی او بیارش شکوی شکایتو نکئی جی زما دا مور پلار قدر نکئی تا داگه قدر کڑی وی نما خو نره کڑی نو تا حدیث کی سر از ما تا ذکر کڑی مو دیر فائده من حدیث تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وی دا خلق و سر دیسی معاملو که لکه سنگ چی تا غواری جی تا سرهو کی تا دا غواری جی خلق ستا عزتو کی گنا دا خلقو با عزت کی تا دا غواری جی خلق ستا قدرو کی تا با دا خلقو قدر کی تا دا غواری جی خلق تا سر پا مصیبت کی ادری گی تا با دا خلقو سر پا مصیبت کی ادری گی تا دا غواری جی خلق تا سر مالگرتی او پالی و وسط یا قدر و عزتو کی تا با مدیسی کی تا دا غواری جی ستا دا مشر سو کی عزتو کی گنا تا با دا بل دا مشر کی دا طولی خبری دا قشن روانی نو تا دا اغید مشر عزتو که اغا ستا دا دی کی اسی خبر لگو گدشو خو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دو مرگتا مسئلہ پس حل کرد موسکیشو وی گو رہو تا دا احرام پا حالات کی دا وی گو سدی مطلب دا ایجی خبر ختم شو بسته خو گره دا خبر گره وڑا ندا سو ایتا سو دا دا ورزو سفر دے مکیت تک دے او آغا اوخ او رکشو چی پا گبانی دا سفر دو خبرت دا و خبر غٹا دا خو آغا غٹ انسان دا آغا با مخی غٹا ندا آغا صرف معمولی موسکا باندی طول خبر دا ختم کر او دیسی جون دیر مزیداری
نبدی بلڈ پریشر ہائی کی نبدی شوگر کمی گی نبدی شوگر زیتی گی نبدی پہ گردو در لازی نبدی پہ سینہ در لازی نبدی کو گنہ سرکی گی نبدی سترگی سرکی گی اس بدلم نکی کل جوان گھٹ نہ گھٹ مسئلہ اس کے شوائزہ بس شوید نوزو درسو کو دا سڑے گورے بیماری گی منہ کچی تپ معمولی معمولی خبر بلڈ پریشر تم رہائی کی جگو گنہ دی تک سرشی اپا معمولی معمولی خبر باندی کنزل یو گرز گرز وحل یو شو بل شو دا سڑے دا جون بے مختصری ویلی دکی چی بیماریانی را گیر کی بیماریانی سکی را گیر کی دا یونی ما خوری دلی ری لیکن اکثر پدی زمان دا مسافر رونی چیلی دوی تلیفون دا پارا دیسے کولاوزی کی یا دیرے نا بھار تروزی یا سزی کی لی گیا خبری کئی چلا کارتا دیرے کی خونکی جی کی ملگری یا انڈی والانی سو گاڑی کی ناسی یو رزر جمعی منزل روانو ما او زمانا مخ کی پا کسکی او کس روان دے کور تا ٹلی پون ملاو کڑے او دا کسنو را خالی دا اگا مخ کی روان دے زبای شاعت روان سے خبر بے کڑی اگوی بوتا سویل خوچی کمی بربادی دا پا دی ٹلی پونو ہوئی گنا کمی چگئی وائلی نو مائی چوز دا کدت دا خز مخامہ ہوئی دا سکول یو خز تا تا پا کور کی ناس تا دا او تنی خواکی پا کلون دی تا بہر یو خودی تا سو چوکی چی دا تا پا کور کی ناس تا او بیا پا معمولی خبر دوم را بیزی تا کول نو دا درنو خلکو خوی نو دی درون سڑی آگا دی چی آگا اخلاق درانی او عزتمنی زبر تخفل خبر او کم ما چی کل دوی مواده کونو بازو خپلوانو ما سر رابطه اکر ما شور اکر چی دوی مواده او دا خوش جون کی مسئلی رایشو بزم اب اللہ بحل کی خوی دا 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 خبر یاده که جون تی رول گواری خسه مشوره ده مشوره ده چی نرمی و پستی پستی بنه ما پا اغا نصیحت عملو که خوبیل کوی میولتا کو ما پا ریزده که ما ده پتر راو زه سیده سی سی ما سیده چی سنگ زیده دوی مادو کم بده دوانو تا صوباله ونی سمو سار بیموام ما خام بیموام جون با تیر چی زمم خبا جون تنگ کم دا اغوی اغبام تنگ راش دیسی خویی استعمال کا دا پیغمبر پا نقش قدم روان شا چستا پا کور کی دا سر از مشکل نرازی او کرایشی پا معمولی خبر ختم کا بس جون خکل روانی نبلت پیشر آئی کی نبیماریانی رازی نچگی گی خوز امین دا خلکو دا مشوری دا خلی اپنی دوی مواده دوی مواده که اوڈیر سختی مشوری رازی پا اولنی که رتم دا مشوری در کئی تا خوی واده که خو گوره استرگ بس ریس آتی نجیتا دا اول نالک تو اس طرح کی بس ریس آتی ہیں دا بکی بدے سکی اب بے بکی زر قصد پیشو روالی ہو کس وی کمری تنن ہو تو پیشو حلال کو پلانے کاری ہو کو خزی ہوتی ورزی لاری ہو اٹولی قصد سیٹ تکا دا پیغمبر پا نقش قدم روان شا جون بدی مزیداری لن نصیحت دا کوا لن نصیحت کشر تا دا کوا وی بچیا روارا خوریا دا پیغمبر پا نقش قدم روان شا جون بدی مزیداری سم خیل دی نصیحت کی این استر گسری که ہوا ہے سخر چیزی رائشی که دسر و سر ملاوی که مجھے لیک دروح کہہ ری دیده کم زی نسیتو نیری او بغیرت سنوی آگا دی چی دسخر خواقی کور تزید اوی تا پوس لی دیده کم زی نسیت دی دیده کم خوی ری وی دا پختو دا پا دیسی پختو دا لازه کچر سپا کوما زارشا او قربان شو منگ دخل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا ہوئی نا سمر درون انسان سمر عزت من سمر قدر من او دا دا گا جوان دی عائشہ رضی اللہ عنہ وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منگ دوم را جوان تیر کردے ما پا خبر جوان کی ندیلی دلی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا منگ یا بچا گزار کردے زکی چی دا گا زیتا با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خبر نپری خود چی دی زیتا لارشی چی خبر ست گزارتا نا داول نای ختم اک بس خبر ختم شو نو اللہ لیدی سے خوی و اخلاق و صبر پا من کم پیدا کی
پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم روان و سپری جاری و ساتو اوخ پا کسی شو اوخ رک شو و مسئلہ سے شو ختمہ شو بس مختلام نڑا سرا ابو بکر صدیق غصہ شو ہم دے پیغمبر دے پارا غصہ شو گورا دی سڑی تا دی عظیم انسان تا ہر وقت دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خاص ملگری و خاص خادمی دے ہجرت پدار کے اگر او خان در اوستو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو دے دوخ یو دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پلا رکھو سر دے ملگرہ وہ دیزی کی دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے سپر تو خواہ دے دے اگر پیو اوخ بندی دے اگر دے دے خادم سر دے دا سرائی امیشہ دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خادم پاتی شوید و ملگرہ پاتی شوید دم رازیم انسان دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سپر جاری ہو ساتو یو علاقی تا ورسیدو چاگی تا وادی عصفان ویلے کی نا ابو بکر صدیق تاوی یا ابا بکر اے ابو بکر ایو وادی نها دا دا کم وادی دا کم علاقہ دا اگو تو یا رسول اللہ وادی عصفان نیتا وادی عصفان ویلے کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بکلا بیو مسئلہ خبرو خود دا تپوس بید ملگری دا غدا پارا کوچی را دا توجہ دیرش و تیوی ابو بکر لقد مر بهی هود و صالح پا دیل ارمانی هود علیہ السلام تلی صالح علیہ السلام تلی علی بکرات پا اوخانو بنا اگویم سوارو یلبون اگویم تلبیوی دلتا یحجون البیت العتیق روانو لحج دا پارا دا سفر پا دوران کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو علاقی تا ورسی ری جاگی تا ابواوی لکی او یا ودان او ابوا دا علاقی چی ری دیتا ابوا پا دیوی لکی ازگی چی پا دیوانی بدا سیلابون دیر رات لو آقا زمانی که بس سیلابون پا دیر رات لو دا ودان علاقی دا دیتا خواتا ونیج دیو التا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر یو کسمی لوشو الصعب ابن جثامة الصعب ابن جثامة ناغب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لیو خر ورکو پا حدیه کی زنگلی خر یو زنگلی خر یو کورنی زنگلی خر خوراک دا حلال دی او کورنی حرام دی اگر یا رسول اللہ دستاش خجوندی حلال شوی ندی یا مل نہیں جوندے خری رہا اس تو یا رسول اللہ استعب شو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتے منگے نالی فلما رأى ما فی وجہه من الكراہ لدی سر دا صعب مخ دیر بدل شو رنگی بدل شو خواپا شو چینی دوم رب امینہ دوم رب دگا ما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم رہ دیو ورکڑا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پی پوہ شو دیر پوہ انسانو سڑے بید مخ نپی جندو چی دے سہالاتو کی دے وَتَيْوِي أَيْسِ رَوَانْ شُوِي رَاشِدُهُ وَإِنَّا لَمْ نَرُدَّهُ إِلَّا أَنَّا حُرُمْ صعب خب کی گا منگ پا دیوا پس کتا تا دا خرج زکی چی منگ دا احرام پا حالات کیو سوال لتا دا دی چی مخ کی منگ سر دا مسئلہ تیرہ شو چی سڑے دا احرام پا حالات کی ندے ویو خکاری ہوکو او بیئی لیکن ساروے زنگلی ساروی اخکار کو حلال آگئی بے ٹکڑی ٹکڑی کو ریوڑو دیسی کسان لیور کو چابوی دے حرام پا حالات کی دی اگر ستا جائز دی کنی جائز دی چی دویو تی نیویلی دویو پی اشارہ دا کار نیکڑا دویو تی نی خبر دیسی کولی پیغمبر واپس کو جواب دی دا دے امام بغوی رحم اللہ ذکر کرم دے پا شرح سننا کی وی دینا دا واضح شو چی محرم انسان چی دے نو دے بخکار نقبلی چی کل جوان دے دکہ چی دو بے بے علالی و بے بے خوری و دکہ نو دے در پارا ندے جائز ہر چی دیسی خکاری چی آغا لالکڑے شوی و وخو لراؤڑے شی نو یجوز لہو قبول لحمی دکہ لحم اگوخ تی اگستیش گور دیسی کی دائیو فائدہ دی قصہ کی لوئے فائدہ دا روایت گر امام بخاری روڑے پا دی کی گھٹا فائدہ دا دا عام مسئلہ کو منگتے دی سی یاد رہے چی حدیہ دل سوک درکی اگبا نرد کے دی سی دکھانا نا سوک دل تحفہ درکی اگبا نرد کے دینا دا ثابت شوا چی کل یو شرعی عزری یو معقول عزری نبیہ حدیہ
رد کولای شي. لکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وګوره، بلکه امام بخاری سبحان الله په دې باندې داسې عنوان ایښودی دی: من رد الهدیه لعله. با په بیان د دې کې چې یو کس هدیه رد کوي د څه وجې د لاسه، او بیا یې د روایت راوړی، ورته ویلی چې جایز دی چې څه وجې. بله مسله د دې نه دا ثابته شوه چې د چا هدیه دې رد کړه د یو معقول وجې د لاسه او شرعي عذر د لاسه، نو بیا ورته هغه وجې هم بیان کړه. ولې؟ چې خفه نه شي، ځکه که ته ورته وجه بیان نه کړې نو په زړه کې یو خبره پاتې شوه، نو ته ورته خبره واضحه کړه، وروره خفه نه شي. وکه ما دا تا چې کومه هدیه راوړې ما که نه ده اخیستې، د دې د لاسه به ده اخیستې. اوس خبره سبا شوه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیا روان و، یوې علاقې ته ورسېد، هغې ته ویل کېږي سریف. دا سریف دا تقریبا د مکې نه لس میله فاصله کې دا علاقه، لس میله فاصله کې مطلب چې دیز کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم مکې ته نږدې دی. چې کله هلته پړاو واچو او ملګرو ټولو دمه وکړه، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا وایي: من لم یکن منکم معه هدی، تاسو کې چې د چا د ځان سره څاروی د قربانۍ نه دی را روان کړی. ما په اوله کې دا خبره ذکر کړې وه چې څاروی د قربانۍ څو روان شي او چا روان کړي او چا نه و، دا ما په تېر شوي بیان کې دا خبره کړې وه. خو اکثرو صحابه کرامو قربانۍ نه د ځان سره نه وي روانې کړې، مدینې نه ځان سره څاروی نه بولي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا وایي: وی په تاسو کې چې د چا سره څاروی نشتی د قربانۍ چې کوم حج کې الهلولی کېږي، فأحب أن يجعلها عمرة فليفعل. کدا سړی د نیت عمرې ته اړی نو وادړی، او که د چا سره څاروی یي فلا، هغه نه. د چا سره چې څاروی هغه نشي عمرې ته نیت نشي اړولی، ځکه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم تلبیه د کم حج ویلی وه، دا مسله موږ ذکر کړې وه. حج قران، حج قران هغه دی چې حج کې عمره دننه ده، او حج قران د هغه چا لپاره غوره دی چې څوک ځان سره څاروی د خپل ځینه بوزي. ښه، د دوی سره دا چې قرباني نشتي ورسره، دوی خو تلبیه دغه ویلې ده. خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وایي که تاسو د خپل نیت عمرې ته اړوئ نو اړولی شي. د دې نه دا مسله ثابته شوه چې د حج قران نه حج تمتو ته اوړېدی شي. یو سړی د ارادې د حج قران کړی ده او څاروی ورسره نشتی، او دی بیا اراده دغه ته اړی عمرې ته چې دا به عمره کم، او بیا به احرام لري کم، او بیا به اتمه ذی الحجه باندې د حج لپاره جدا احرام وتړم، نو کولی شي که نه شي؟ کولی شي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم خو قارینو خو حج قران کو او څاروی ورسره مو د قربانۍ، نو خو خپل نیت باندې او په اراده باندې. دغه شریف علاقه کې په عائشه رضی الله عنها باندې د حیض بیماری راغله. په دقه ورځ په کوم ورځ چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ملګرو ته ووي چې تاسو د حج نه د اراده بدله کړئ څه ته؟ عمرې ته، چې له چا سره قرباني نه. عائشه رضی الله عنها وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم راغی او ما جړل، وی ما ته وی چې ما یبکیکی یا هنتا، پلانی ته ولي جاړي؟ وی ما ته چې یا رسول الله مستا خبره واورېده، تا ملګرو ته وی چې د حج نه اراده واړه وی څه ته؟ عمرې ته، او بیا به حج وکي. فمنعت العمره، نو زما خو پکې نصیب ونه شو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وویل: وما شأنک؟ څه جل تعالی؟ ولا اصلي، بما بموز بند شو، يعني بما بني حيز بماري لاله. پیغمبر صلی الله علیه وسلم فلا يضير كن ده تعالی سن نقصان ندرك، انما انت امراه من بنات ادم. تدا ادم بلونو كي ادم عليه السلام بلونو كي كتب الله عليك ما كتب عليهن، بدك خزو ماني جي كوم بماري لا زياغه بتا بندر على. فكوني في حجتك، حجتك بس اخبل حج وسوكا، فعسى الله ان يرزقكيها. وكيد ان شاء الله در بيد عمري طاقتهم درك ورست نيكان خلق وګوره په عبادت وسي به جړل
وځ دي چې عائشه رضی الله عنها نیت عمره ته نشړه ولې کنه نیت هغه عمره ته نشړه ولې ځکه چې بابا خو د حیض بیماری را ولې عمره ته نیت نشړه ولې طواف نشي کولی. یو روایت کې داسې راځي چې عائشه رضی الله عنها وایي دغه تېر شوی روایت چې ما ذکر کړو د امام بخاري راوړی یو روایت کې داسې دا امام بخاري راوړی وي لما جئنا سرف طمثت كلا جمنگ دي سرف لقيت را ورسل بمام الحيز بماري را لي وي پیغمبر صلى الله عليه وسلم را گئ ما جلل وي ما تاوي چه ولي جاري وي ما تاوي چه لوددت أني لم أحج العام چه دي قال رسل حج لنا ورا گئ پیغمبر صلى الله عليه وسلم وتي لعلك نفستي كتابنا كسي بماري را لي وي آه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تی هذا شیء كتبه الله علی بنات آدم دخوا اللہ دا آدم علیہ السلام پلونو بندی و خبر علی کلی دا رالن و دیکھ دا جڑا سی دی افعلی ما يفعل الحاج وزد اخبر حجو کوا حجیان چی سکی تو سر اقا کوا غیر اللہ تطوفی بالبیت حتی تطهوری سوائی دا توافن تواف بنکی چی سو پر دا بیماری نی ختم شیئی. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیادا سفر مخ کی جاری ہو ساتو یو علاقی تا ورسیدو چا گیتا ویلے کی گی ذی طوا او دا ذی طوا دا بلکل مکی سر خواکی یعنی مکی تن نواتو کی دا زیر ایزی آلتا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم شپو کرا ذی طوا علاقی تا چا ورسیدو نو تلبیہ بند کرا او دا دا اتوار شپوا دا دا کم ورد شپوا اتوار لیلت الاحد دا دا اتوار شپوا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم التا شپو اکڑا او دا زی الحجی سلور رزی تیری شیوی دا سپوری سو رزی کڑای ولی نا التا منگوی جزی القیدی کی سو رزی پاتی پینزو رزی پاتی چی کل رویتو دلتا سلو رزی یعنی سلو رمدا نو دیسی ویلے نها شوی یک دیسی ویلے چی نها مدا ہو نها مدا خوا سہر چی کر شو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم غسلو کو او سحر منزم دقا زکیوکو حدین او مسئلہ صحابی تشو غسل نا احرام پا حالات کی غسل کولیش داتا پوس عوام کی وجو سڑے احرام واچی میقات کیا و بیلار شی کمریتا و خولی پیراغلی و یزلے کی گلام بلو تا دیدی عوامو دا مطلب دی چی دا احرام دیسی پرانسته دا احرام نووته دی نا احرام پرانسته خاک کلی ولیم باو بیاوته دا علت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سحر منزو کو بیچی کلا دا غرمی دا ٹیم نجدی شو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا کدا دا طرف نا کدا دا معروف زیده پا مکہ کی پا دقا طرف بانی دقا دا اتوار و رزو او سحر تیمو دا گرمین مخ کی پا دقا علاقہ بندی را ننواتو او بیا حجون علاقی تاورا گئے مکہ کی جی کم علاقہ دا حجون دا مشہور علاقہ دا وسو مشتی دا علاقی دقا نومنو باندی دی حجون دا دیو غر نومو او دا غر بلکل دی مسجد حرام تنیج دیو دغزی که ده مکی والو زلی مقبره مشتی علتا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بی علتا ہو رگه و علتا سوخ تیر کو ده دغزی نی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم روان شو نو ده دوحا ده تیمو منگ با دیسی ہوئی جو دوحا ده یعنی لس بجی نها دیسی ردی پا خواه شاکی دغزی تیم بانی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ورننو تو حرم تا دا آغا دروازی پا طرف چی پا آغا وقتی با دا دروازی توی باب عبد مناف
دروازینو مداو د عبد مناف دروازه یا د بنو شیبه دروازه نن سبا دې څه ویل کیږي باب السلام اوس حرم کې کومه دروازه ده باب السلام په دې دروازه باندې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ننوته دلته یو فایده بس خلک دا ذکر کوي چې څنګه ورننوځي او په کعبه دې نظر پرېوځي نو دا دعا به وي اللهم زد هذا البيت تشريفا وتعظيما وتكريما ومهابه يا الذي كر لخيزت وركا وخاب مقامي وجدك ده دعاء زيف حديث كده غالي ده بس هي سنة سر پیغمبر صلى الله عليه وسلم ناس ثابت بس خلق داوي بكابو باندې چې نظر ولګي نو کم دعاء چې دغه ټیم کې غواړي هغه قبلي ایتام کمزوري خبره پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې څنګه ورننوتو حجر اسود لورغه ولی شروع به دي ځنه کیږي طواف طواف شروع د کوم ځنه کیږي حجر اسود نه کیږي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورغه طواف شروع کو دلته ګوره دوه رکعته ونه کړو تحیت المسجد ځکه چې حرم کې حرم ته چې ورننوځي او اراده دي د عمرې یا د حج نو د هغې تحیه هم دقه ده چې ته طواف باندې شروع کړي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورغی اجر اسود یې ښکل کو لاس یې پرې راکو او لږ داسې لاس راښ کو او بیا ښکل کو سبحان الله الله ورځې څنګه بدلی یعنی نږدې وخته پورې دا زیر چا په قبضه کې و مشرکان اوس د مسلمانانو سره دی او هغه عظیم تاریخ د فتح مکه هغه موږ بیان کړی و په څه طریقه باندې فتح شوی نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا حجر اسود اولی بلا سرخ کو بیخ کل کو بی دستر گو نوخ کی روانی شوی امام ابن ماجی و روایت روڑی دا عبداللہ ابن عمر نا وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ورغی دی حجر اسود لا استقبل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الحجر و استلم و لاسی پراخ کو ثم وضع شفتیه علیه بی دا اخبری شن دی مبارکی پی دی حجر اسود کی خو دی یبکی طویلا دیر وقت پوری و جڑا گی ثم التفت رسول الله صلى الله عليه وسلم بمخر والو شاته فإذا هو بعمر بن الخطاب رضي الله عنه يبكي شات عمر بن الخطاب ولعل وغم سمج عليه پیغمبر صلى الله عليه وسلم يا عمر ها هنا تسكب العبرات عمر دا دا اوخ كو تويدو زيدي دلتا اوخ كي تويدي دلتا دا كور بخواكي عمر دا دا اوخ كو تويدو زيدي دلتا دا مؤمن زلو بی اختیار بس اللہ سرغا محبت تو دا غطرب تا شوق و رغبت تو دی کور سرغا مینہ انسان دیز تو رسی چی دی بی اختیار بجڑاش او دا حالات یعنی پٹولو با انشاءاللہ را گئی دی چی دا اللہ دا کور سرغوینی بس بی اختیار استرگن اوخ کی روانش و تیوی یا عمر ها هنا تسکب العبرات عمر دلته اوخ کی تویی یو روایت کی دیسی رازی امام بخاری امام مسلم روڑے عمر بن خطاب بارک انہو جاء الى الحجر الاسود فقبل یو پیر آگا دی اجر اسود لراغ اخکولی کو یعنی دا بلا موقع باندی نو بیدوی انی اعلم انک حجر لا تضر ولا تنفع دا عقیدت دا موحدینو ها و تیوی وی ما تا پتر چی تیو کانے نچال فائدور کولیشی نچال نقصہ ورکولیشی ولولا انی رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقبلو کما قبلتوک کما پیغمبر نویلی دلے چی تیو کولیولی امام تنو کولیولی نو دلتا دا فائدہ ہے دکی چی کلم لارشی حرم تنو دا قیدب نساتی چی دا حجر اسود چال پخبل فائدور کی یا نقصان ورکی حجر اسود سیده یو مبارک کانے دے دے جنت طرف نہ راگلے خو نچالا فائدہ اور کولیشی او نچالا نقصان اس دا خبر چیتے دے قبر پرستو دی پیر پرستو دی بمخ کیو کی وی گورو آبیانو تا گورو آبیانو تا وی چی دا پلانی دا قبر نچالا فائدہ اور کیونے نقصان ورکو تو پرید ما راش عمر بن خطاب وی دا حجی راسو دم چالا فائدہ و نقصان نورکی نبی خود رکھتو نگٹ وابی آگئے تھے
اصل کې دی خلکو عقیده نه دی پیژندلې، په معمولي معمولي ټکي باندې وابیان کته وابیان بر وابیان کته وابیان بر پرېږده وابیان راشه قرآن او حدیث کې د منځ کې ګورو چې د چا عقیده د قرآن او حدیث سره برابر ده او چا هغه نه ده. حجر اسود ښکل کا، لاس پې راکاږه، وې جاړه هلته وجاړه، د غزي کې اوښ کې توی کا، خو دا عقیده به نه ساتي چې دا کاڼی په خپله مال یا فایده راکوي یا نقصان راکوي. یو دا مسله. بله مسله دلته دا یاده کوي چې د دې کاڼي ښکلول واجب دي، سنت دي، سنت. نو بل مسلمان له به ضرر نه ورکوي د دې د ښکلولو لپاره. موقع ملو شوه ډېره ښه ده، که موقع ملو نه شوه نو بیا کله سره څه شی یي را به شي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره امسا وه چې کله به ګڼه وه نو د امسا به بیم دي سراخ کو د بیا به امسا ښکل کړه او کله به ورته اشاره وکړه لرې ده. نو که څه شی د سره هغه به راکاږي او ښکلی بیا هم صحیح ده، که دغې موقع نه د لرې نه ورته اشاره وکړه والله اکبر ووځه. خو زمونږ دا خلک نه دي، خصوصا دا برې صغیر والا او عجم عموما، د دوی په دې خبره باندې پوه کول ګران کار دی. اوس د عرب موږ لیدلي دي، موږ الحمدلله دې ملک کې واړه لوی شوي وو، ډېرې پیر الله حج عمره را نصیب کړې ده، والله دې قبول کړي، والله دې بیا موږ ټولو ته نصیب کړي. د عرب نه دي او بیا خصوصا د دې ملک دا خلک، دوی ډېره ښکلې عمره کوي، ډېره ښکلې حج کوي، چې کوم ځای کې ګڼي هلته نه ورځي. لکه چې لرې نه وګوره چې رسوت ښکلولو ته زړه کې رش دی نه ورځو لکه سیر ته ورځو چې وګوره رش نه نه ورځه بې چې څومره پکې پازاب شو اجر ډېر دی د برټینګ کې بې ځکه پکې ډېر دي سیرې دی شوي چې ډېر رسوت کې سر ور نه وي سر د چا شلیدلی چا روزه شلیدلی چا پوزه ماته شوې خو نه لازم ځان دغې ته رسو کمی خزیله دیکه ورکړه کمی بوډاله دیکه ورکړه کمی هر سی چلو کو خو زه حجر اسود ته نر رسو. نو حجر اسود کول سنت دی، مسلمان له تکلیف ورکول حرام دی، د سنتو دپاره ته ځان په ګناه کې واقع کو. نو دا مسله یاده کوي. یو روایت کې دي چې راځي عمر بن خطاب یو پیر راغی د حجر اسود یې ښکلو پیغمبر صلی الله علیه وسلم، نو هغه ډېر زورور سړی و، ډېر دنګ سړی و، انتهایی دنګ و. د هغه سیرت ما ذکر کړی و، د عمر بن خطاب ما د هغه جسمانی صفات ذکر کړی و بعضو ملګرو ته به یادي. نو الله هغه له ډېره غټه باډي ورکړې وه. یو چې سړی د باډۍ نه غټي بیا پکې زور ډېر وي او هغه د رش دي ځي ته ورننوځي یو ځي ته ځي، اسې هغه نه غواړي چې څوک دیکه شي او خلک دې دیکه کي. نو عمر بن خطاب بیا چې رسول کولول لره روان و دا خلک دي دیکه شو، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم عمره ته تکړه سړی زورور سړی ته چې دی چې رسول را ځي نو خلک مه پازابوه، که موقع ملو شو صحیح ده، که ملو نه شو لرې نه اشاره کوه، نو خلک سره پازاوې. څومره ښکلی نصیحت، خو په دې نصیحت به ووي که نه زموږ خلک په دې خبره پوه کول لږ ګران دي. او ځکه همیشه د دوی عمره او حج زموږ د دې خلکو دا زره تجربې خبره کوم، ما چې څه لیدلي په خپلو سترګو، دوی انتهایی پازابیږي په دې عبادتونو کې. ها پازاب او څنګه پازاب؟ حج نه یو سړی راغی، ها څنګه دعاګانې؟ د دعاګانو خو چې موقع ملو شوی موږ به کړی که نه، خو ټول ورځ به کشتۍ کې کته بره لارو کوڅو کې سمله، یو ځای ته ورځه چکر وله، بل ځای پاکستان نه پلانې راغلی، افغانستان نه پلانې راغلی، مینا کې دی او هغه عرفات کې دی او هغه دلته دی او هغه هلته، او راځي چې ځو جبل عرفات ته خیجو، او راځي چې ځو غار حرا له به ورشو، او راځي چې ځو جبل ثور به وګورو، راځي د صحابه کرامو هغه به وګورو، راځي مسجد جین ته به ورشو، دلته پیریار او دلته پلانې او دلته الله دی درجې کښې. ها ته قرآن تلاوت، نو تلاوت خو موږ کړی خو چې موقع ملو شوی که نه. نو دا کوم حج دی چې دعاګانې تا ونه غوښتې، تلاوتونه تا ونه کړو، منځونه تا نه بیټې مشو، ته تلی سلی وي، ته سلی تلی وي. دا ګورې که زما دا خبره غلطي په ما ردو کې ښه مخامخ چې ستا دا خبرې غلطي، دا زمونږ د حج د عمرې طریقې که نه. ښه عمرې له ورغی او سم ستړی دی، ګاډي کې اته ګنټې نه
او چې بس کې لړشي یو لږ غنټي دوه لږ غنټي استرایشه د خپل پر سیدلی کمرې ته ورې روز دې کار کو یو غنټو د کیو طبيعت هم برابر نن نن نه وي اجر چې سومره ستړي کېږي زلال هر یو غنټه وي دمه کړي ولیک طبيعت به برابر شي به بری دعاګانې افکری وختلې لګ به الت صفا مروا کې چې سړی ودرېږي پیغمبر صلی الله علیه وسلم بډي روکدي دعاګانې وختې موږ هم دعاګانې وکدي وغواړو لګ به ښکلې طریقه باندې ننوځي لاړ ښه چې دی راشي د دې سهلي دعا یې کړي هلته دعا د خبره ګنګس دی لس ګنټې مسلسل سفر خوب نشتی ستړی دی ناجوړه شوی دی خو په دې حال ورځي او ښکلې قانون ټولو دا جوړ کړی دی په دې چې دا خبره دی کوم ځینې اورېدلې وایي چې څومره پکې پازابېږي اجر ډېر دی دا خبره صحیح ده خو په یو شرط چې کله دا پازابې ده په تا باندې راشي په ځان به په زور نه پازابې لکه اوس یو سړی دی پیزاري پخپوري پیزاري پخپوري او حج کې ګرځي او دا وایي چې څومره چې پازاب شي ښه ده نو دا پیزار لر کې په دغه ګرمه ځمکه باندې ګرځي ها یو سړی دی هغه نه پیسې ورکشي څو وخت پورې غریب پیاده وګرځي دا اوس هغه دی چې څومره پازاب شي اجر ورته ملوي دا اولنی نه دی په زور تخفل پیسې گزاره او ځان پازاب ومه طریقې زده کی عبادت کې د باندې ستړی والے راغې الله دې اجر درکې خو ځان په زور پازابول بل مثال والا یو سړی دی روزې نیولې ده مسبخین چونکه دوه سړی فوټپات باندې ناشته و لکه سي چې لږ کور ته ولې نه ورځي وایي چې نور مې ووایي ولې وایي چې په عبادت کې څومره پازاب شي دومره پکې اجر دی دا د کوم ځای قانون ته راست دا خو بدعت دی دا خو بدعت دی دا خو ته ناروا کار کې حجر اسود چې ته موقع ملاو شو ښکلې که موقع ملاو نه شوه پس شي که څه شی د سره نه اشاره وته وکړه اوسه پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیا طواف وکړ دا اوس اولنی طواف دی یاد کړئ دا اولنی طواف دی ماشین ماشین معنی دا ده چې په قدمونو باندې کړی یعنی پیاده ګرځېدلی په سورلی نه سور ځکه چې یو وخت کې په سورلی هم سور شوی دی دا یې تذکیره به راځي دې ځکې پیغمبر صلی الله علیه وسلم طواف پیاده کړی فرمل ثلاثا اولنی درې توافونو کې سجل کړي رملې کړي رمل پهلواني ته معنی تیز تله د نږدې نږدې ګامونو اغستو سره دې ته وایي رمل او د دې وجه ما ذکر کړی وه مخکې مونږ سیرت کې دا خبره ذکر کړې وه چې مشرکانو دا ویلو چې هغوی کمزوري شوي دي او دغه تبي والي دي د مدینې نو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کله په هغه موقع باندې راغی نو ملګرو ته یې دا کار وکړي چې د پته وي چې موږ زورور یو نو هغه خبر اوس سنت پاتې شو نو په دې موقع باندې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په اولنی درې چکر وکړي زر زر روانو تیز تیز روانو ګامونه نږدې نږدې اوس زر زر خو دا اله چې کله ګڼه نه وي هر خبره کې به سوچ کوي ګوري او په دې سلورو کې بیا عام دغه شر روان او هر چکر کې به اجر اسود کولو او رکن یمانی فقې به له اسراح کودو رکن یمانی کم یو ګټ دی حجر اسود نه مخکي حجر اسود نه مخکي چې کم ګټ راځي دې ته رکن یمانی وای په دې له اسراح کوده سری جایز دی او سنت دی خو کولولی نشتی بس خیال مکړی دې ته ولاړو می دلری نو ته اشاره کوي وی دا مطلب چې دې مسله د اجر اسود یو شاند نه دلته کړه ته موقع ملاو شو رکن یمانی سره نو لا سپیرا کاغا ورشه خواله که موقع نه وزه دا خبره یاد کی امام ابن القیم رحم الله بخفل کتاب زاد المعاد کی دا خبره ذکر کړی وي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه د کعبې د دروازې سره دعاګانې غوښتلې دي نه یې کومه ناوګۍ چې ده د کعبې له پاسه میزاب چې دی نه د هغې لاندې غوښتلې نه رکن یمانی سره ولاړې دعاګانې غوښتلې خاص ذکي خاص دعاګانې نه دي غوښتلې صرف د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه خاص ذکر کم یو نقل دی د رکن یمانی او د حجر اسود په منځ کې ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفی الاخره حسنه وقنا عذاب النار بس دغه یو دعا چې نقل ده په صحیح سند سره
نو دا کتابونه چې ملاویږي د وړه وړه او د هر چکر په کې ځان له دعای دی د ځان نه جوړ کړي او یا کمزوري او منګړت روایت راوړي خانو حاجی به څه کوي عمره کوونکی به څه کوي دی به دعاګانې غواړي څه به غواړي دعاګانې په خپله ژبه کې ډېره غوره ده ولې ته راغلی دلته چې الله سره دې رابطه مضبوطه شي پوهېږي نه په عربۍ باندې او یوه دوا د تیادر دوه بار بار وي او د هغې به مطلب نه پوه د دې نه ښه ده نه چې پښتو کې ښه ښکلي دعاګانې ځان له مور له پلار له بچو له علماو له خپل اخرت له وغواړي د عجم چې له بهر نه راشي که تاسو خیال کړئ ټولګي ټولګي روان یو تی مخکې هغه په زور یو کتاب راغستی اللهم اللهم انی انی دوی کې یو هم په دې نه پوهېږي چې دوی څه وایي او یا اجتماعي طور سره داسې چغې وهل په دعاګانو وي په طواف کې د ناروا کار دی او د بدعت دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه صحابه کرامو تابعین نه یو نم نه حساب ځکه شیخ ابن عثیمین رحمه الله وی زه یو پیر طواف مې کوو او زمان مخ کې عجمه روانو او دغه شان سپانی سو سره هغه مخ ځنی ویلو په زور زور لګو و چې اللهم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث به مو ته چې لګتا هو باتروم ته نه وته هغه دعا دې چلته سره کوي خو هغه زما په خبره پوه نشو بس دغه پانی راغستو روانو ټول ټول تواب کې دغه کچیر تدت یو پوها علم دا خبر کڑے وے چرور چکر لاری بخبل جب گی بخل خیست دو آگانی ہو گوڑو خد جڑا آگانی بہو کی سمرا پند بے کڑا نو خاص ذکر نیشتی صرف دقا رکن ایمانی او دا حجر اسود بمنز کی دقا ربنا آتینا دعا دا او اللہ اکبر ویل چکر اشارہ کے حجر اسود حجر اسود تا اشارم پا یو لاس بازو تا دادا ولاری بیا دادا چلک او بیخ کولی او بیا او بیخ کولی او بیا دیتا مخ کی او کر خوا دی اجراسوت تا مخ کی نیغی او کر خوا چا جی سعودی عرب کی سن سو وقت شو اکتا پتے نو یہ سعودی عرب دا حکومت اللہ دولا خط اکتا ہو رکی دیر او خیار مشاران دیو دوی دا دیو زین با جا خسنگ ختمی پا دی پا حل بانی دوی خب ہوئی گی دوی دا خبر ملاحظه کرد چی پا آنگا دې سره خړ غونډه کې روخامي لګولې په منځ کې دا کرخه سیده چې رسول ته دای دې خلکو د اسانتیا لپاره چې دې سره ورسنه اشاره وکړه او زموږ د خلکو به په اقا تور کرخه باندې به پراته مړې که خود تور کرخه نه نخوځي اله که دا خود سعودي عرب حکومت روخام لګولې دې صرف دا نه قصیده کړې ده څه خاص خو به کیسه نشتی نه ا دې شي چې لکو هغه نه خېته بالکل راکړه ځکه ختمه کړه ټول اوس یو شین لیټ اسې لګېدلی دی نو زموږ دا خلک به انچه حساب کوي دی شین لیټ ته روان وي روان وي لږ کته یو لږ شاته لږ الک چې کله ستا یعنی ذهن کې دا خبره برابر شو چې اوس مخامخ به اشاره وکړو ځه دا څه داسې خبره خو نه لري چې الله بې تا رانیسي ته یو انچه شاته وي او ته یو انچه مخکې وي او شین لیټ مخامخ شین لیټ خو سعودي عرب حکومت لګولی دا خو الله طرف نه چې کله ستا زړه کې دا خبره ته مطمئن شو چې او به زه اوس دې ګوټ ته برابر شوی یم الله اکبر ووایه سه ښه که ته دې مخکې وي څه ګناه به کې شتي نه یا شاته وي څه ګناه دې وکړه نه او طواف دې صحیح دی دا ټولې مسلې انسان ته اله معلومې شي چې کله ورسره صحیح علم وي علم ډېر خوندور شی دی هر څه به داسې پارام پارام وکړي هر څه به پارام وکړي موږ کله حج له مخکې چې تللي وو یو عمرو له ورب الکعبه د الله شکر ادا کوم چې کله زه هر څه پارام پارام کوم او د دې راته پته یي که دا کار داسې وکړم نو داسې نه کېږي که داسې وکړم داسې کېږي که نه په دې کې به ګناه که نه به یو دین یو سړی خبرې ډېر خوندور عبادت کېږي ښه پارام او چې علم ورسره نه غریب در په دې کې ګرځي کله مولوی صاحب ته ټلیفون ملاوه کله قاری صاحب ته ملاوه کله په لاره باندې ګیرې والا ویني هغه به سیورې شي او چې ورته یې راشه درس لګه بس یار هغه دا مسلې موږ ته معلومې دي او غټې غټې مسلې موږ ته معلومې دي او نورې موږ سره ځان لوی ترجمې کتابونه پرو پراته دي او ګش کې ګرځېدلی یم او سورج تبلیغ کې تللی یم او دغه یې هیلې بیا
پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو بل کارو کو چی دی تواف پا دوران کی آگا اتباع کرے وا دا مسلم ماما کی ذکر کرو اتباع ستا ہوئی چی تا دا سادر چی کمستا پا اوگو پروتے دا روالی او دا دی خی ترخ نیلان دی کی او پا دی گس اوگے روالی دی تا اتباع ہوئی دا یو گرخ کارکی دا سنت تری قد پا تواف کی سمانا بس چی تواف تا ختم کو خبر ختمشو خانو باز ما بخفل استر گوری دی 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 والحمدللہ متویلیم دی میقات کیم دا اوگا کارکلی شتی دی سکر نشتی خواہ دا حج پا دوران کی حج سوم اوگا دی او عرفات او داگی نمخ کی مینا و بیا مزدلیفا و بیا مینا تراتلا پا دی طول عرص پا دوران کی دا اوگا کاری نی پوا دا اوگا کارکول صرف کم زکی دی دا پا تواف کی دی فقط پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وہ چکر ہوا او حج رسول تجی بہو رسیدو یا با پلاس راک کو کل بے کو اللہ اکبر بے ہو یا یو امسا و سروا محجن وطویلے کی گی محجن آگا امسا تو ہوئی جی دا سری کونڈی رامات شوی دیس امسا و سروا آگا بے پیدیس راک کو دے بے کل کرو یا بے ہوتا اشارہ اکڑا اللہ اکبر بے ہوئی چکر بگنڑے رو خواہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جکلے تواف نے فارغ شورا گئے مقام ابراہیم خوالا مقام ابراہیم نے شاہتا ہو دریت او دا آیتوی واتقیدو بمقام ابراہیم مصلح درکات منزیو کو او دا مقام دا غ او دا کعبی بمنزکی ہو یعنی بلکل دا مقام نشاہتا ہو لیا پاولنی رکات کی سور فاتحین بات قول ایوہ الكافرونوی پا دویم رکات کی دا سورة فاتحين بس سورة إخلاص وي او چه كلا فارغة شورة دور كاتونونا نو بيا لار حج رسول اخكول كو و ديز كيو سو مسألة اهمي اولاني مسألة سنت طريقة داري چه تده مقام ابراهيم شاعت منزو كي ده سنت طريقة دار كو چه كلا رشي نو ده جماعت پا هر گوت كي كوليش قب بارام زن مسترع كوا پرش کی مور انتا سو خیل کری خلق تواف کیا دا باز پا منز کی لگیئے منز کی دے پا دی منز پوشو سو کی پا تواف پوکڑو دس فائدہ اکڑا مقام ابراہیم نشاہت زیم ملاو شو سیدہ ملاو نشو لے جماعت پارز کی جتا خکول ہے پارا مدرے کے دورکات دوکا دویو مسئلہ دا دورکاتون با اکدن کے دا بلن کے درے ما لدین بعد دعا نشتی کاکا چوکڑ دعا دا غزی کے گنانگار ندے ناروا ندے خود پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ دانوا من گورے الحمدللہ دے پیغمبر پا طریقہ زانو مقربانو کمزی کی چاہاں موز لند کردے دے منگے ملندو اسی سرائیو زمان تقوی دا دا چیز دلتا وہ درے کم دا دو رکات ہو کم نیم اسی پارا پا یو رکات کم نیم بابا لکی نو جاہلان بسوی سمر پریزگار دے اگر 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 او آغا با ٹکا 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 اولا او زمانگا گوی ولا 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 بید اغیر آباد پاو ست دعا گا بید جڑا گا دیسی بوئی کنا بو خوچی دا علم خاونی نا آغا با دوی چی دا اولانی دیر تقوی دارو او دا اولانی دا پیغمبر دیر تابی دارو دی دویم نا دیکی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دلتا موج لن کڑے ماو تابی ملنکو آغا با دلتا اگدی دعا گا دعاگانو دیر زیر دی بلے مسئلہ کہ اس رہے ہوئی چیزیں دا مقام ابراہیم لیدہ وارم ورشا ہوئی نا خب یاران سکی او کم چی خصوصا پا ملک کی عدتی دی قبرونو خکولولو او سٹلو او درگاونو دربارو روالا دوگو داگا شیشہ بوری سمن خطی خد دا شیشہ دا گردی تا مخی نو دا کانے دا مخید دا کشن کولا و پروت نو خلق برات لو دا بے سٹو خلق برات لو دا بے سٹو دا عثمانی خلافت پوری دا خوزعبلات و دا بدعات و خرافات دا دیر شیو بدی جزیرت العرب کی اللہ دی رحمو کی پا شیخ محمد بن عبدالوحاب بانی او اللہ دی رحمو کی پا امام محمد بن سعود باندی دا خو دا اللہ دا توفیق نبات دا خوی دا دعوت برکات تی نو تاسو که دن خیل کڑی دی کانی کی دی خپو دا نخی دیری دن تری
سوسه خیال لی چې ابراهیم علیه السلام خپې دومره یعنی زوروري وي چې په کاڼي کې کرخې وویسته او ځای پکې پیدا کړو؟ نه، دا د سټلو سره جوړې شوي دي او د تاریخ تېروه دي. دا د سټلو جوړې کړې دي. نو بیا دې حکومت له د الله جنتونه ورکي داسې شی دې ته وکړو چې اوس وي ته وسټه ځه نو اوس ولې شیشې سټي. دغه شان د صفا مروه د غونډۍ تاسو لیدلی دا مخکې کوله وي که نه وي کوم کسان چې لږ مخکې او به لیدلي په دې به ځوانان پراته وو له پاسه سر ته به تیلی یخود وه پای کې به جوړه جامه وه او یخ ایسي چلیږي مزیدار بره به پروت و ټیلیفون به ملاو کړه بس بس لکه جنت ته چې رسېدلی او دې حکومت دا کسانو به ته یا حاجي دې ځای ته راکوشه رشمه جوړوه دا ځای ته ناستې نه راکوشه دلته راکوشه دلته راکوشه کله یې منله اخر هغه دې شیشې ته ته وکړه رسوله بل کړو رسوله ورشي. نو مخکې ورځو کې یو ویډیو چلېدلی که تاسو یاد یو کال یو نیم مخکې یو کس کرسۍ راخیستې هغه شیشې ماتی لګیا دی دومره یې جذبه ډېره شوې وه چې زه اوس ورننوځم چې دې غر ته وروخیږم. ښه که ته وروختې نو څه څه خاص قرآن او حدیث کې راغلي دي چې دې ته څوک وخیږي هغه معاف شو. هغه دې حکومت ولا هغه لاره څه کړه؟ بالکل یې ولې بنده کړه. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د والدې قبر د مکې او د مدینې په منځ کې دا یاران به ورته پراته وو داسې چلې ورسره وکړو چې هغه قبر هغه ځمکې سره اوار کړو په هغه ځای کې کاڼي ماڼي واچو یو کار یې وکړو بل کار یې وکړو اوس خلک لیونی ګرځي خو هغه ځای نه پیدا کېږي. داسې حکومت وایه مزه کوي داسې حکومت چې کوم ځای کې نه روا شوې په طایف کې یو ونه دا خلک به خواله تلو حکومت ته پته نه وه نو چا چې ویډیوګانې وکړې یو به موږ راغلي یو انډین به ولاړو کله به پاکستانیان او کله به افغانیان او کله به انډونیشیا او کله او دا غونه د دې سره دا شي او دا غونه دې سره دا شي بلو چې د مکې امیر چې کوم دی اډرې کو بلډوزر به بوت او نه هغه سې ولا لر کو پیسې ولا ټوله ختم کړه. دې سي مزه کوي زمون خلک وته د پیغمبر تابعداري حدیث نه خو زمون مزه بجلاري دا حدیث سره نه مني د پیغمبر تابعداري نشتی خو په دې سخ مین دي چې یو ونه ده او دا تاریخي ده دا ځمکه ده دلته ده دې قبر کې پلانې ولي دي دا قبر سټل غواړي د دې نه خاوره راغسته غواړي په دې ور لاس راښکو ده غواړي او دا کیسې ډېره مخکینۍ خبره ده ډېره مخکینۍ که تاسو خیال کړي د زمزم د اوبو د پاره چې کمځې او د کوزېد خلک به ورته کوزېدو دا د کعبې سره خوا کې وو دا خلکو به طواف وکړو بیا به ورکوشو کته به اوبه وڅکي زه ومه زما والد صاحب والله د هغه په قبر باندې رحمتونه و باران راووري موږ اوبه وڅکي راووتو زه وړکې وم نو د هغه ځي سره خوا کې یو لرګي نه یو کوډګۍ جوړه شوې ده چې بایي کې به پولیس ناست وو دې دپاره که چې څوک سورانې ونه کي یا شور شغرب جوړ نه کي نو څه ترکیان رالو ترکیه والا هغوی اوس د کوټګۍ مخه دې طرف ته د پولیس دې طرف ته د شانې په دې کوټګۍ لاسونه راښکودو راکوي درزا جوړه شو هغه پولیس غریب راووتو چې زلزله راغلې ده کسې چلې شوې دي چې راووتو نو هغوی ته وایي چې دا تاسو څه کوئ دا خو یې خشب ساده لرګی دی دا لرګی خو نه څه خاص د پیغمبر د وختو دی او نه دې کې څه کمال دی حکومت زما دپاره جوړ کړی دی چې نور راباندې نه لګي تاسو څه پارشي پورې کتي هغوی کله پوهېده هغوی خپل سرونه مرونه ووهد روان شو څه په ډېره دې به ویلي چې الله یې دا وابیان لرې کړي بیا موږ خپل کار وکړو. نو بیا زمونږ والد صاحب ته خبره وکړه هغه سره خبرې ترې شروع کړه وته وایي داسې د اول بیر نه ده که په دې حرم کې وي ته یو څو ورځې پاتې شوې کنه نه دلته به هغه هغه څه ویني چې حیران به شي ورته غټه وجه څه ده هغه علم نشتي بله مسله ده چې مولیان هم دغه دي کنه مولی صاحب نو مې نه علمه هغه وی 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 زړم کیږي چې د حرم کې د مکه کې او مدینه کې ځایونه دي چې موږ پورې ځان داسې وسولو او راکاږو نو ما هغه خپل ارمان بیا په غار حرا کې پوره کړو وی ورلم بره غار حرا ته هغه وایي چې ورننوتم دلته خو حکومت نه و
ویزانی پدی زمکه پوره پدی کانو پوره پدی هر سه پوره کرد وی خپل ارمان می آگال تو پوره کنی ول لری ویدا و آبیان ورک کوی سرای سرتن بریدی و چی مولا داده وی چیزان سلو هم پس زمکه پوره بار سه پوره نو دادی مولا مقتدی با پکم داره چیکی ها داغانه دیر جایتی زه که چی مولا چی گمراهیشی نل آبیام خوچی عمی خو بلا حدود ده ورزه بیبین نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دو رکاتو کلو مقام ابراہیم نشاتا او بیا حجر اسود لورغی او بیا کلو دا سنت طریقہ دا حجر اگر دیو ملگیری نیدی خبر مقام ابراہیم صلی اللہ علیہ وسلم دو رکاتو کلو بیا دارش حجر اسود کلو که کچر تا موقوا بیا با دین بعد زی صفا مروالا و پا دیجی با خبر ودرو انشاءاللہ پر روان درس که بدا خبر بینو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیا صفا مروالا سنگ تلے دی بیای چی کل عمر خط مکرنو سی کری دی پا کمزی کی وقت تیر کرے دی او بیا حج پس طریق شورو کو او بیا انشاءاللہ دا حجم دیوی ورزی تفصیل بتا دیوی ورزی تفصیل بتا اس تا بینو اللہ دی منگا دیدگا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا نقش قدم روان کی اللہ دے وسلم ملاقات پر جنتونو کیو کی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمائی